قسمت می صاف مینا کی منظور کی مولا زړګی ملا دنیا څخه مغرور کی مولا قسمت می صاف مینا کی منظور کی مولا زړګی ملا دنیا څخه مغرور کی مولا زړګی ملا دنیا څخه مغرور کی مولا الله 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 الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د صدقة الفطر او د سرسایا درس مبتیرو درسونو کې وړاندې کړی دی په هغه کې یو څه مسایلو دا غی موعده کړی و چې ان شاء الله تعالی تفصیلی بیان به پاغه باندې کوو د الله فعاون او مدد سره یو د هغې نه دا مسله شوله چې د هر نارینه او زنانه نه آزاد او غلام نه یو سواع یوه فیمانه په سرسایه کې ورکول او نیمه فیمانه او نیم سواع د غنم ورکول دا صدقۃ الفطر او زکات رمضان یا سرسایه ده نو مسله مون نن دا ده چې سواع څومره اندازه ده سواع څه شي ته وایي آیا په دې کې د علماو نظرونه شته دی اختلاف د فقهاو په کې شته دی که نشته دی آیا سواع د مدینې منورې د نورو سواعانو سره برابر دی که نه لږ تفاوت لري نننی درس مو دې خبرې ته ځانګړې کړی دی انشاءالله تعالی چې دا در وپیژنو د اقوالو او د احادیثو په رڼا کې په دې مسله کې چې سواع څومره اندازه ده دا پیمانه څومره شی دی په کیلو ګارو باندې څومره دی یا په ګرامونو باندې څو ګرامه دی چې نننی واحد د ټولې دنیا د وزن دپاره هغه ګرام دی او د فیمانې دپاره لیتر دی چې په دې باندې معلوم شي خو اول نه دا مسله واورئ چې په سواع د هغې زمانې په مختلفو علاقو کې مختلف سواعان موجود و او د یو بل نه تفاوت کوه نو په دې کې هم توسع راغله دغه اندازه چې پیمانه باندې ښودل شوې ده نو که یو څو ګرامه چا کمه ورکړله او یا یو څو ګرامه اضافه یې ورکړله نو دې کې توسع ده انشاءالله سرسایه به قبلیږي سرسایه به صحیح وي خو به هم کوشش به کار دی چې د هغې واحد مونږ پیدا کړو ځان پرې پوه کړو پوره پیمانه ادا کړو امت ته یوه نیغه لار او صفا لار ور وښیو پکې نو دا مونږ په غیر د اقوالو د فقهاو نه نشو کولی د هغوی د آراو نه او د هغوی د دلایلو نه چې په خپله قول باندې فیش کړي دي نو مونږ صرف د هغوی انتقال تاسو ته کوو چې د هغوی څه نظرونه دي په دې باب باندې نو دا واورئ چې د سواع په اندازه کې د علماو دوه قول دي یو قول دا دی چې سواع اته رتله دی دویم قول دا دی چې سواع پنځه رتله او سلسل رتل دی په دې دواړو باندې اقوال ذکر کوو سره د دلایلو نه او د قول راجح نه په دلیل سره انشاء الله تعالی کیلو ګارو باندې به هم درته دا وړاندې کړو چې علماو د کیلو په اندازه باندې یا د ګرامونو په اندازه باندې سوا څومره اندازه ښودلې ده اول قول چې چا کړی دی چې دا اته رتله دی نو د دوی دلیل یو حدیث دی چې امام نسائی نقل کړی دی په اول جلد 220 صفحه کې او 340 صفحه کې عن موسی الجهني قال دا فرمای وأتى مجاهد بقدح حززته ثمانية أرطال مجاهد تاسو پیژنئ چې دا تابعي دی یوه پیمانه راوړله یوه غټه پیاله ما چې کله اندازه د دې وکړله موسی الجهني وایي وایي دا اته رتله وه فقال او بیا یې وویل چې حدثتني عائشة رضی الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يغتسل بمثل هذا او بیا وفرمایل چې ما ته حدیث بیان کړله عائشې صدیقې چې رسول الله صلى الله عليه وسلم به غسل کول دومره اندازه لوخی باندې په دې اندازه به رسول الله غسل کول وای دا چې کله ما اندازه کړله نو دغه فعله اته رتله وه رتل به وروستو معلوم شي انشاءالله حدیث دی صحیح الاسناد او امام نسائی په هغه باب کې راوړی دی چې سړی باید په څومره اوبه باندې غسل وکړي حدیث کې دا راغلی چې سوا ثمانیۃ ارطال اته رتله دی خو صریح نه دی په دې خبره کې ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم به کله په یو سوا باندې غسل کول او کله کله به د سوا نه په اضافه اوبو باندې غسل کول کیدای شي د امام مجاهد دا مقصد دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سوا نه په ډیرو اوبو باندې غسل کړی دی
او په دې کې خکاره دا نشته لري چې دا د سمان یارتال وي اترت لدی وي ول سوا د کوفه والا چې و دا اترت لو او سوا د مدینه منوره چې دا پنځرت ل او سلسل رتلو دواړه څلور موده جوړیږي څلور موده مد معنا د مد دن د لاس خورول لفا دواړه لاسونه چې سړی د سی لفه کی نو دا یو لفه یو مد ده څلور لفه دا یو سوا جوړیږي او دا لفه به د کم سړی وي دا به د هغه سړی چې په اشخاصو کې درمیانه شخص وي درمیانه انسان چې لاسونه نه ډیر واړه وي او نه ډیر غټ وي دویم قول په دې باندې چې سمان یا ترتال دی اترتله دی روایت ده د ابراهیم النخعین قال دا فرمای کان سواع النبی صلی الله علیه وسلم سمانیه ارتال و مده رتلین و د رسول الله صلی الله علیه وسلم سواع چې اترتلو او مودی دورتلو یو مود دورتل شو نو یو سواع څلور موده دی یو مود دورتل دی نو دنه اترتلو جوړ شلو رواه ابو عبید کما فی نسب الرایه نسب الرایه کدا حدیث دی اول جل سلور سو درشتمه صفحه کې والحدیث ضعیف دا حدیث صریح ده په دې خبره کې چې سوا اترتل دي او یو مد دورتل دي او دا ضعیف ده په اعتبار د سند سره په استدلال کې نشي پیش کېدلی وجه د ضعف دا ده لأن فی حجاج ابن ارطات په دې کې حجاج ابن ارطات په نامه باندې یو راوی پکې دی او دا محدثینو ضعیف کړی دی او په اعتبار د سند سره پکې انقطاع ده په مابین د ابراهیم النخعی او د نبی علیه الصلاة والسلام په منځ کې دلته یو صحابي اغم نه دی ذکر شوی اگر که صحابه ټول عدول دي خو د دې امکان شته چې ابراهیم النخعی د صحابین اوریدل نه کړي د بل تابعین اوریدل کړي په دې کې مفاوضه ده درېم روایت په دې خبره باندې چې دا سوا اترتل ده امام طحاوی حدیث ذکر کړی دی اول جلد 203 صفحه کې عن انس قال کان رسول الله صلی الله علیه وسلم يتوضا بالمد وهو رتلان و نبی کریم صلی الله علیه وسلم با او دس کو په یو مد باندې او یو مد اندازه چې ور دا دورت لو یو عالم د تقی عثماني په نامه باندې دا سه لفظ منه دا حدیث ذکر کړی دی په درس ترمذی کې کان رسول الله يتوضا بالمد رتلین ويغتسل بالصاع ثمانيه ارطال الفاظ دا سره وړي دي و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم با او دس کو په مد باندې چې دا دورت لو غسل بیا کول په صاع باندې چې دا اترت لو او حواله ور کړی دا په مسند احمد باندې او ارکلا چې مسند احمد ته د دې رجوع شول چې دا حدیث په مسند احمد کې په کوم الفاظو ده نو الته په دې الفاظو باندې نو الته داسیو کان رسول الله صلی الله علیه وسلم يتوضا بإناء يكون رتلين ويغتسل بالصاع نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې لوخه او داس کو چې ای کې په دوه رتلو بزیدلې او غسل به کول په یو سوا باندې نو د سوا اندازه په دا حدیث کې نه د ذکر شوی مولانا تقی عثماني سه په متن د حدیث کې خطا شوی دی مسند احمد کې چې کوم حدیث دی يتوضا بعناء يكون رتلين ويغتسل بالصاع واسناده صحيح دا سند بالکل صحیح دی او دومره خبره چې الفاظ دا دی دا حدیث صریح په دې کې نه دی چې سوا اترتل دی امام طحاوی د دغه حدیث سند هم کمزورې کړی دی په خپل بیان کړی دی وای په دې کې شریک القاضی دی او هو ضعیف دا حدیث په اعتبار د سند سره کمزور دی شریک القاضی په نامه سړی پکې دی او محدثینو دا ضعیف ګرځولې دی امام دار قطنی په هغه الفاظو باندې حدیث ذکر کړی دی چې کوم تقی عثماني صاحب ذکر کړی دی خو هغه حدیث هم په اعتبار د سند سره کمزور دی څلورم دلیل په دې کې امام طحاوی ذکر کړی اول جلد 343 صفحه وای په دې کې مقصد دا روایت دا دی سوا دا غوی په نسبت باندې چې کله مونږ پیمانه ک اندازه مرا ویستل وای 9 او 8 ارطال بالبغدادي نه یا اترت له جوړېده خو د دې سند منقطع دی مقطوع دی په اعتبار د سند سره حدیث چې کله منقطع وي په دلیل کې نشي وړاندې کېدلی دا یو قول شو چې سوا اترت له دی خو اول حدیث کې تصریح نه وه دا دویم او دریم روایتونه په اعتبار د سند سره کمزوري وو فاول روایت کې حجاج ابن ارطات او امام طحاوی چې کوم ذکر کړو پای کې شریک القاضی او دا دوانه ضعیف کلی محدثین دا قول چې چا کړی په اعتبار د سند سره کمزورې دی د دې وجه نه دا قول مرجوح دی راجح نه دی دویم قول دا چې صاع 5 ارطال و سلسل رتل سوا اندازه چې د 5 رتل او سلسل رتل دی او دا قول د جمهور دی جمهور په قها دا وای چې 5 رتل او سلسل رتل دا اندازه د سوا ده د دې لپاره دوی سره هم دلایل دي
رازو دې دلایل او تجدا دلایل واورې چې څومره دلایل دی په اعتبار د سند سره صحیح دي که ضعیف دي. اول روایت بکې منها ما رواه ابن حبان عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قيل له يا رسول الله. یو روایت پکې دا دی چې ابن حبان روایت کړل په روایت د ابو هريره باندې و نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ویل شو چې د الله رسول سواعنا اصغر السعان ومدنا اکبر الامداد. زمون سوا چې دی په دې منطقه کې په ټولو سواعانو کې اور کوټه سوا ده او زمون مد چې دی په ټولو امدادو کې دا لوی دی مد لوی دی او سوا مور کوټه ده. فقال وی رسول الله فرمایل چې اللهم بارک لنا فی سواعنا. یا الله زمون په سوا کې برکت واچو و بارک لنا فی قلیلنا و کثیرنا. او یا الله مونږ ته په لږ مال او ډیر کې برکت واچو و اجعل لنا مع البرکه برکتین. یا الله د یو برکت په ځای په کې دو برکتونه کا. ابراهیم علیه السلام چې څومره دعا کړې و مکیتا رسول الله فرمایي د دې دو چند دعا زکم مدینه ته. قال ابن حبان وفي ترك المصطفى صلى الله عليه وسلم الانكار عليهم حيث قالوا سواعنا اصغر السعان بيان واضح. وجه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تكلا صحابه دا خبر ذکر کړل چې دا زمنګ سوا چې ده په ټول سواعنو کې دا ور کوټه ده. او نبی کریم صلى الله عليه وسلم به اس انکار ونه کوي چې څه خبر کوي تاسو. دا بيان واضح ان صاع المدينه اصغر السعان. دا مدینه منوره پیمانه چې کومه وا چې دوی به سرسایخ کار کول او کفارات به بخکار کول دا ور کوټه په اعتبار د نور سواعنو. دا واضح دلیل شو. دا قول د چا دی؟ دا د جمهور فقهاو دی، د مدینې والا، د حجاز د خلکو غیر چاپیر د مدینې. دا غوی دا قول دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سوا چې و د مدینې هغه په ټولو سواعانو کې ورکوټې و. عراق والا خلک کوی چې نه دا سمانیه توار تال دی اتر اتله دی او د مدینې سوا چې دی پنځه رتله او سلسل رتل دی. نو دا حدیث واضح دلیل دی چې د رسول الله سوا په ټولو سواعانو کې ورکوټې و. نو پنځه رتله او سلسل رتل دی اتر اتله نه دی. او د هغه چا قول دا کمزوری دی چې هغوی ګمان کوي چې سوا اتر اتله دی، ځکه دوی سره دلیل صحیح په دې خبره باندې نشته. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په صحابه دا انکار ونه کړ چې تاسو ولې دا خبره کوئ چې زمونږ سوا ورکوټې دی، بلکې د ورکوټې سوا ته دعا وکړله. دا دلیل په دې دی چې د مدینې منورې سوا اندازه د نورو سواعانو نه ده کمه وه، هغه غټو دا واړو. دا فنزرت لو سلسل رتل او غاترت لا. دا قول د دې حدیث ته وجه نه بالکل صریح ده په دې کې چې سوا د مدینې د نور سواعنونا ورکوټه. دویم دلیل په نسب الرایه کې و اخرج الحاکم فی المستدرك. امام حاکم په مستدرك کې د هشام عن عروه عن امه اسماء بنت ابي بكر انها حدثتهم. هشام په روایت باندې چې روایت د عروه نه کې دا د خپل مور اسماء بنت ابي بكر نه چ اسماء بنت ابي بكر ده تحديث بيان كړو انهم كانوا يخرجون زكاه الفطر في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ديوچ در رسول الله په زمانه کې به زکات الفطر وسرسایا ورکوله. بالمد الذي يقتات به اهل المدينه. باغه مد باندې چې د مدینه خلک په یو بل باندې اخستل خرڅول کوي. والصاع الذي يقتات به يفعل به ذلك اهل المدينه كلهم. هغه صاع چې د مدینه والا په غي باندې ټول نن سبا کوم اخستل خرڅول کوي په دغه قصه باندې به مونږ وایو د رسول الله په زمانه کې زکات الفطر استه. او مخکنی حدیث باندې ثابت شول چې دا اصل السیعان. نو په اتو کې او فنځه کې پنځه ورکوټه ده. داتهونه امام ابن جوزی له ډیره پاره چې د قول د جمهور قوی دی استدلال کړی دی په حدیث د کعب بن عجره چې په باب د فدیه کې راغلی دی ان نبی صلی الله علیه وسلم قال له. وای کعب بن عجره رضی الله تعالی عنه چې کله سر وخریو په باب د فدیه کې وی رسول الله ارتدا ویلا سم ثلاثه ایام درې ورځې روژه ونیسه او اطعم سته مساکین لكل مسکین نصف صاع. او یا ډوډۍ ورکه مسکینانو ته، طعام ورکه مسکینانو ته. طعام نه غنم مراد دی، خوراک مراد دی. شپږ مسکینانو ته طعام او خوراک ورکه، هر مسکین ته نیم صاع ورکه. دا حدیث صریح دلیل دی په دې کې چې قول جمهور په دې باب باندې قوي دی. وفي لفظ او بل لفظ دغه حدیث کې داسې راغلي دي د کعب بن عجره روایت کې. فامره رسول الله صلى الله عليه وسلم ونبي كريم صلى الله عليه وسلم ته امر وکړ ان يطعم فرقا بين سته مساكين. چې یو فرق طعام ورکا شپږو مسکینانو ته. اوس فرق څومره اندازه ده؟ قال ابن قتيبه. ابن قتيبه وای والفرق 12 مدا. وای فرق چې دولس مده ده. والمد رتل والسلسل. مد اندازه چې یو رتل او سلسل رتل ده.
نو فیکون 12 مدا علی هذا دولس مدا بدی اندازه بانی 16 رتلن دا شپاڑس رتل رازی والفرق ثلاثه اصع او فرق چه دی اندازه د فرق درې سوا یو فرق دی نو هر کلا چې د دین دولس مدا جوړ شلو مد یو رتل سلسل رتل شو نو د دې ټولو نه جوړ شلو شپاڑس رتل نو شپاړه چې تقسیم شي په دریو باندې ځکه شپاړه سرتلا درې سوا شلو نو فالفرق ثلاثه اصع شو نو فیکون سواع واحد خمسه ارتال وثلث رتل شپاړه تقسیم درې نو مساوي کېږي فنځه رتل او ثلث رتل درې سره. دا حدیث صریح دلیل دی په دې کې چې یو سوا فنځه رتل او ثلث رتل دی. دا قول د جمهورو د دې احادیثو د وجه نه قوي دی. ودلت رسول الله صلى الله عليه وسلم ده فرق دور كولو چه فرق ورکا ان يطعم فرقا بين سته مساكين فرق چه ده فرق اندازاش پاړه سرتله جوړيږي يو فرق درې سوا عده هر کله چه ده دینه جوړ شو شپاړه سرتله تقسيم درې مساوي شلو 15.3 رتله سلسل رتل ده سه مساوي شو. سلورم حديث او دليل ده ده پاره چه جمهور راي قوي ده چه فنځه رتل او ثلث رتل دا د سوا اندازه ده. واخرج الدارقطني عن اسحاق بن سليمان الرازي امام دارقطني په روایت اسحاق بن سليمان الرازي نقل کړی دی قال قلت لمالک بن انس ما وی مالک بن انس ویل چې ابو عبد الله دا د مالک بن انس کنیه ده کم قدر سوا النبي صلى الله عليه وسلم د رسول الله د سوا اندازه څومره وه؟ قال خمسه ارطال وثلث بالعراقيه ما دا رسول الله صلى الله عليه وسلم د سوا اندازه کړی ده 15 رتل او ثلث رتل په ارطال العراق باندې. انا حزسته ما دې اندازه کړی ده فقلت ابا عبد الله اسحاق بن سليمان الرازي وای چې کله دلته مالک بن انس ماته ویل چې دا خو 15 رتل او ثلث رتل شو او راته ویل چې ما دې اندازه په خپل کړی ده دقت جوړه شوې ده. وای ما ورته ویل چې اے ابو عبد الله خالفت شيخ القوم تا خو د مشر عالم د قوم خلاف وکړه. قال من هو ورته لږ سوک دی قلت ابو حنیفه وما ورته لږ هغه امام ابو حنیفه رحمة الله علیه دی یقول ثمانیه ارطال هغه وایي چې اته رتله دی تا وویل چې فنځه رتله او ثلث رتل دی. و اسحاق بن سلیمان الرازی فرمایي امام مالک بن انس فغضب غضبا شدیدا سخ غصه شو ثم قال لجلسائنا بیا هغه ناستو کسانو ته وویل ملګرو ته یا فلان افلان کیا هات سوا جدک ورشه دا نیک سوا دی راوړه چې ستا نیکه صحابي او د رسول الله په زمانه کې باغی باندې فیمانه او زکات الفطر ادا کو یا فلان بل ته وازو کې فلان کیا هات سوا عمک ورشه غد تر سوا دی راوړه او به وازو کې یا فلان افلان کیا هات سوا جدتک ورشه غد دنیا سوا دی راوړه یا فلان یا فلان ډیرو کسانو ته وازو کو غیلاړه سیعان دای راوړل. قال اسحاق اسحاق بن سليمان الرازي واي فاجتمعت اصع دير صاعون سر جمع شلو فقال ما تحفظون في هذا امام مالك ورتويل شددي فبارك تاسو سش یاد لری چدا سواد کمی زمانه دي تاسو جول کړه دي کفلا نکم بل سرته ویل دي. فقال هذا حدثني ابي عن ابيه انه كان يؤدي بهذا الصاع الى النبي صلى الله عليه وسلم يو پک ویل چ ماته پلار دا ویل دي او پلار می د خپل پلار نه دني کنه دا خبره کړه ده چ زمانی کبه په دې سامنے رسول الله صلی الله علیه وسلم تا صدقۃ الفطر ادا کولا. وقال هذا حدثني ابي او دې بل پکې فرمایل ما ته بیان کړل زما پلار عن اخيه د ورورنه چې زما ترکه د زما د پلار ورورو دا دویم سړی دی چورته له شهادت صاع عمد انه كان يؤدي بهذا الصاع الى النبي صلی الله علیه وسلم چې دبر رسول الله ته په دې سامنے فیمانه ادا کولا. وقال الاخر قبل اول حدثني ابي عن امه انها ادت حديث ما تبين كل فلار مي چې زما مور با په دې سوا باندې به صدقه الفطر ادا کول رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال مالك مالك وي انا حذست هذه فوجدتها خمسه ارطال وسلسن اركل چې ما دې ټول اندازه وکړه دا ټول یو اندازه وا بنزرت لو سلس رتل دا جوړیدل. رواه الدارقطني دا حدیث په دارقطني کې دی. امام مالک په دې باندې ډېر زیات خفه شو چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سوا ادا کیږي په دې باندې پیمانه ورکول کیږي سر سایه فدیه هغه په سوا النبی سوا المدینه او هغه سوا باندې چې رسول الله د خپل ملګرو نه په سر سایګانې اخیستلې دي دا غي اندازه فنځه رتل او ثلث رتل دی اته رتل نه دی. اسحاق بن سليمان الرازي وای ما ته پته لګېدله
چې سعد مدینی دا ورکوټه ده د سعد عراق نه او د سعد کوفینه هغه ډیر غټو هغه ترتلو او د زمونږ استاد په زمانه کې همداسې کیږي. اوس د ټولې دنیا د پاره په فیمانه کې یو واحد ګرځېدل چې هغې ته لیتر وایي. ټوله دنیا کې لیتر معلوم دی چې څومره اندازه ده او د وزن د پاره کیلو او ګرام دی، په دې کې تغییر نه راځي. خو په هغه زمانه کې دا واحدات د طول او د وزن چې وو په دې اتفاق نه و شوی. د یوې علاقې لږ زیات و، د بلې علاقې لږ کم و. خو موږ په اتباع النبي صلی الله علیه وسلم باندې معموري، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د زمانې سواد چې صحابه و پرې سرسایګانې ادا کړي دي هغه فنزرتله او سلفرتله. پنځم دلیل چې دا د جمهور قول تایید کوي او دا راجح کوي، واخرج البيحقي من طريق الحسن بن الوليد قال قدم علينا ابو يوسف فقال قدمت المدينه فسالت عن الساعي. امام بيحقي فسند حسين ابن الوليد روايه نقل كل دا فرماي وقدم علينا ابو يوسف من تا امام ابو يوسف راغ فقال قدمت المدينه اغرت ولش مدينه منوره تلاړ فسالت عن الساعي الساعه تفوس ميوكو چدار ټولو شيوخ مخکني خبره دا پدې کې اختلاف وو. څوک چې مدینه منوره ته لاړ نو د سوا ته پوس به کوو. فقالوا هذا سوا النبي صلى الله عليه وسلم، شاره تول چې دا رسول الله سوا ده. فقلت ما ورتول ابو يوسف وي ما حجتكم، ستاسو ته دلیل دی په دې باندې چې دا رسول الله سوا ده. فاتاني نحو 50 شيخا، ما ته تقریبا 50 کسان را وصل بډاګان مشران من ابلاء المهاجرين والانصار چې دا د مهاجر صحابه او د انصار بچیو. مع كل رجل منهم سوا تحت ردائه، او دار چا سره د صادر د لاندې سواعو. كل منهم يخبر عن ابيه، واربه خبر ورکو د خپل فلارنا واهل بيته او د خپل خاندان ان هذا سواع النبي صلى الله عليه وسلم شداد رسول الله سواع ده. امام ابو يوسف وي فنظرت فاذا هو سواء، ارکل چې دوی راخکار کړل سیعان ما چې کله پکې وکړ ټو سره برابرو. قال لا في فرماي وما ددي اندازه وکړل فاذا هو خمسه ارطال وسلس بنقصان يسير، وما جكلا ددي اندازه وکړل چې ومه قتل دا فنزلت لو سلس رتلو د یو بل نه بډیر معمولی سره توفیر تفاوت لره. نو امام ابو يوسف چې امام ابو حنیفه رحمت الله عليه معتبر شاگرد دی او امام دی په مذهب کې، هغه فرمای فترکت قول ابي حنیفه في الصاع، د صاع مبارک به امام ابو حنیفه قول فریخو ده او دا رای مراجعه کړل چې سو اندازه دا فنزه رتل او سلس رتل دا په درایا کې. او امام به حقی دا روایت نقل کړی دی صفحه ول سمدا فتلخیص الخبیر کې ام نقل شوی دی. والقصه رواها البيحقي باسناد جيد، امام به حقی ام دا قصه ذکر کړی دا اول جلد یو سلوات صفحه کې. الته مراجعه وکي وی ګوري چې ما امام ابو يوسف د سوافه مسله کې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه قول فریخو ده او دې ته رجوع وکړل ځکه دا خلک په دلیل باندې ولاړ خلکو. او وی ویل چې زما ذهن په دې خلاص شو چې سواد محمد رسول الله دا غي اندازه پنځرتله او سلسرتلو. د دې پنځو دلایلو نه دا ثابتیږي چې قول د جمهور په دې باب باندې قوي دی. د دې وجه نه صاحب د اعلاء السنن سره د دې نه چې دا په دې خپل مذهب کې ډیر کلک ولاړ سړی دی اغه واي ولعل الاقرب ان يقال ان الاقوى روايه ما ذهب اليه الجمهور. ويزج دلائل تقورما اغه في اعلاء السنن سلورم جلد يوصل نهم صفحه كده خبر كده ده. وي ولعل الاقرب ان يقال وي قريب خبر دادا دلائل تا او صحيح خبر په اعتبار د دلائل اغه دادا ان الاقوى روايه ما ذهب اليه الجمهور اغه مسلك او قول له جمهور كده ده چې سوا بنزلت لو سلسل رتله او وایچ والاحوط ما ذهب اليه ابو حنيفه او احتياط هغه قول کړي چې امام ابو حنيفه رحمت الله عليه کړي دي. یعنی معنا ته رته چې کله ادا شي نه فنزرت لو سلس رت البک په خپل ادا شروع ډیر شي ادا کړي شو کم ادا نه کړي شو دې کې احتياط ته او په اعتبار د دلایل باندې د جمهور قول قوي دي چې هغه فنزرت لو سلس رت له خو حق خبره په دې کې دادا چې احوت خبره مکه د کوم د رسول الله په زمانه کې شوې ده. د احتیاط نه مکه ډکه ده. احتیاط په دې کې دی چې موږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم داسې اتباع وکړو په دې عباداتو کې که بدني وي که مالي وي چې حز النعل بالنعل چې هر کله موږ ته په دلایلو قویو باندې دا ثابته شوله چې فنزرت لو سلسل رتل دا سوا دی همدقه اندازه دې ادا کړی شي په سرسایه کې او په مسلمان باندې د دې نه اضافه شي کې خودل دا په کار نه دي.
وقال الحافظ حافظ ابن حجر فرمای په فتح الباری کې اول جلد 290 صفحه کې فی مساله الصاع واما مقداره هر چه مقدار او اندازې ده ای الفرق فعند مسلم قا فقال سفیان سفیان ابن عیانه فرمای الفرق ثلاثه اصع دا فرق چې ده دا درې سو عده امام نووی وی وکذا قال الجماهير جمهور علما دا فرمای چې فرق درې سو عده وقيل الفرق صاعان شاويلي دي شنا فرق دو سو عده لكن نقل ابو عبيد الاتفاق على ان الفرق ثلاثه اصع اجماع ابو عبيده ذکر کړی دا چې فرق درې سو عده وعلى ان الفرق 16 رتله نو هر کله چې دا فرق شپارس رتله شروع نو بیا دا تقسیم شي په چا باندې په دریو باندې هر کله چې دا فرق اندازه موږ معلومه کړله حافظ ابن حجر د دینه مسله را ایستلې ده او قول د سفیان ابن عیینه نقل کړی دی چې راشئ د سوا په اندازه کې تاسو اول فرق معلوم کی یو فرق دا درې سوا عده فقول راجح باندې چې امام ابو عبیده په دې باندې اتفاق د علماو نقل کړی دی چې درې سوا یو فرق دی او یو فرق اندازه په اتفاق من هغه داره چې دا شپاړس رتله دی نو هر کله چې شپاړس تقسیم شي په درې سواعو باندې نو دا مساوي کیږي پنځه رتله او سلس رتل او مراد د دې اتفاق نه اتفاق د اهل اللغه دی ولعله يريد اتفاق اهل اللغه والا فقد قال بعض الفقهاء من الحنفيه وغيرهم ان الصاع ثمانيه ارطال وتمسك بما روى عن مجاهد في هذا الحديث الاتي عن عائشه انه حزز الاناء ثمانيه ارطال والصحيح الاول قول الصحيح بديك دارج امام ابو عبيده ددين مراد اتفاق ده اهل اللغه ذكر كره دي ورنه په مساله کې لګ اختلاف شته نو هر کله چې دا مساله موږ معلومه کړله چې اندازه د فرق دا شپارس رتله ده او فرق چې درې سو عده او شپارس رتله لري دا تقسیمیږي په دریو باندې مساوی کېږي پنځه رتله او سلس رتل دا قول په دې باب باندې قوي دی همدې قول ته امام ابن حنبان یو بل روایت ذکر کړی دی په سند د عطوا عن عائشه بلفظ امام ابن عطوا د عائشې صدیقین دا نقل کړی دی په هغې کې هم دا مسله ده د سوا اندازه چې دا پنځه رتله او سلس رتل دی ځکه چې دا سوا د فرق درېیمه برخه ده او یو فرق شپاړس رتله دی چې کله تقسیم شي په دریو باندې نو پنځه رتله او سلس رتل جوړیږي امام ابن حزم په محلا کې سلورم جل یو پنځوس صفحه کې هغه فرمای هذا امر مشهور بالمدینه وای قول مشهور د اهل المدینه نه دا دی چې د هغوی د رکوټي نه او د غټ نه د صالح نه او د طالح نه د عالم او د جاهل نه د حر او د غلام نه د دې ټولو نه نقل دی چې سواع د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې چې د هغې اندازه هغه شوې ده نو هغه پنځه رتله او سلس رتل دی کم قول ته چې امام ابو یوسف رحمت الله علیه ترجو کړی ده شیخ الاسلام ابن تیمیه فتاوا کې شلم جلد 303 صفحه کې فرمایي وای چې اجماع د اهل المدینه د مدینې د خلکو اجماع چې ده دا څلور مرتبې دي یو مرتبه کې دا ده چې دا په دې اندازه کې ده چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د نقل په اندازه کې ده نو هغې د نقل دپاره به مثال دا ذکر کړی دی لکه مقدار الصاع لکه ټول د مدینې والاو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې کله د سوا اندازه ذکر کوي نو دا پنځه رتله راځي او سلس رتل راځي وایي دا یو مرتبه اجماع ده دا یو حیثیت د نقل د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه لري وفيها په دې کې دا قول هم دی اما مقدار الصاع والمد ففيه ثلاثه اقوال دا خبره هم ذکر کړې ده چې په اندازه د سوا او د مد کې درې قوله دي یو قول په کې دا دی ان الصاع خمسه ارتال الصاع چې دی پنځه رتله دی والمد ربعه مد چې دی دا څلورمه برخه د سوا ده وهذا قول اهل الحجاز في الاطعمه والمياه واداد حجازيين قول ده فالطعامون وخراكونو كي او بغلو دانو كي او بوبو كي وقصه مالك مع ابي يوسف فيه مشهوره امام مالك قصه شدا ده امام ابو يوسف سره ويدا مشهوره لك مخكي ذكر شولا وهو قول الشافعي وكثير من اصحاب احمد واكثرهم واداد امام شافعي رحمه الله عليه او د امام احمد ابن حنبل د مذهب د ډیرو فقهاو دا قول دی چې اندازه د سوا چې ده پنځه رتله او سلس رتل دی او مد څلورمه برخه د سوا ده والقول الثاني انه ثمانيه ارطال والمد ربعه دویم قول دا دی چې دا اته رتله دی او مد د دې څلورمه برخه ده
نبود به دولت لراجي هو قول اهل العراق في الجميع ومجموع قداد عراقيين د عراق ولا قول ده. والقول الثالث ان صاع الطعام 5 ارتال وثلث وصاع الطهاره 8 ارتال كما جاء بكل واحد منهم الاثر. دریم قول دار چې صاع یو د غلو دانو د پیمانی د دې د خکاره کولو د غلو دانو د خکاره کولو صاع ده چې دا 15 رتل او ثلث رتل راته او یو هغه صاع ده چې پاغه باندې پیمانه و چې رسول الله پاغه باندې او دس کا او غسل به وکول هغه 8 رتل ده. امام ابو عبیده په دې کې کلام وګت کړی ده او به ترجیح ورکړل قول د جمهور ته چې صاع اندازه چې د 15 رتل او ثلث رتل ده. دا مساله په کتاب الاموال 312 صفحه کې وهذا القول هو الراجح او دا قول راجح ده په اعتبار د دلایل باندې د جمهور قول راجح ده لان النبي صلى الله عليه وسلم قال ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای المكيال مكيال اهل المدينه والميزان ميزان اهل مكه. مكيال فيمانه شدا فيمانه د مدینه والا او دا او تله شدا تله د مکی والا او دا په تله کې صفت د اهل مکی کړه ده او په فيمانه کې د اهل مدینه صفت کړه ده رسول الله صلى الله عليه وسلم. نو دا تصریح شو امام ابو داود دا روایت نقل کړه ده والنسائي وغيرهم باسناد صحيح. نو قول الجمهور د فار دا هم دلیل ده ولیکن دې خبره ترازو چې د مدینه سو څومره اندازه شوله قول الجمهور خدا شو چې 15 رتل او 3 رتل فنقول هو 5 ارطال و 3 رتل د مدینه منوره سو چې د 15 رتل او 3 رتل ده او وصاع 4 انداد او سو اندازه چې رسول مده ده معنا د مد څه ده امتداد اليدين المعتدلتين وملؤهما كما قال صاحب القاموس. صاحب القاموس فرمای فیروز آبادی هغه فرمای چې مد معنا دادا چې معتدل سړی کله دوه لاسونه خبر کی او د سی ول فر واخلی دا یو مد ده. سلور امداد چې جوړ شي د دین سوا جوړیږي یو سوا سلور مد ده او د رتل فندازه باندې 15 رتل او 3 رتل ده زکه یو فرق 14 رتل ده او فرق 3 سوا 14 تقسیم 3 مساوي کیږي 15.3 سره. قال الفيروز ابادي في القاموس فيروز ابادي في قاموس کې ویل دي اول جلد 328 صفحه والمد بالضم مكيال ومد دا د مد لفظ په ضمه د میم سره دا هغه فیمانه ده وهو رتلان او رتل وثلث دا دوه رتل ده یا یو رتل او ثلث رتل ده وملء كفي الانسان واندازه د ډکوالی د دوانو ورغو د انسان دی هغه انسان المعتدل چې دا معتدل انسان یې ډیر غټ لاسونه نه ډیر واړم نه اذا ملأهما ومد يده بهما چې کله دا دوانه ډک کې ولاسونه خوړ کې او به سمي مدن د دې وجنې ته مد ویل کیږي. علما په دې باندې تجربه کړې ده او د دې تجربې نقل کړې ده معتدل انسان چې څلور لپی غنم را واخلي ته دینه یو سوا جوړیږي په اعتبار د کیلوګانو باندې او د ګرامونو باندې په دې کې هم لږ شانت اختلاف شته دی چې دا 15 رتل او 3 رتل یا د عراقیینو د سوانه 2 ګرامه جوړیږي د عراقیینو د سوانه تقریبا 3600 ګرامه جوړیږي د معتدل انسان چې کله دا دوه لاسونه وګدي کی او څلور لپی غنم یا وربش را واخلي او دا په ګرامونو وتلل شي نو تقریبا د دینه 2 کیلو او 200 ګرامه یا 2 کیلو او 100 ګرامه جوړیږي. او صفی الرحمن مبارک پوری یو قول کړی چې په دې کې ډیر درمینه دی هغه دا وایي چې سواد اهل المدینه دا غي اندازه چې دا 2.5 کیلو ده پوره 2.5 کیلو وای دا اندازه د سواد مدینه ده تقریبا دا قول په دې کې درمینه قول دی چې 2.5 کیلو د ګرامونو په اندازه باندې 2500 ګرامه تقریبا دا جوړیږي سواد مدینه منوره او 3600 ګرامه جداد وحبت الزهیلی شفافق اسلامیه کې هغه قول ذکر کړی چې د عراقیونو سوا چې اتر اتلری اندازه شي په ګرامونو باندې 3600 ته جوړیږي یا څه د بره 3000 ته جوړیږي الته هم اختلاف د فصیعانو کې 3600 ګرامه نه 3.5 کیلو نم 100 ګرامه اضافه شي 3 کیلو 600 ګرامه دا ډیر اکثر غټ سوا ده چا چې دا قول کړی چې 2 کیلو 100 ګرامه 200 ګرامه ده د دې خپل د لاسونو اندازه کړی ده
د معتدل سړی څلور لپاره راخصی رو به دلیل دی. دا اوس من کولې شو یو ډیر غټ سړی هم نه دی، ډیر ورکوټ هم نه دی، درمینه سړی دی. دا ری څلور لپاره واخلی غنم یا څلور لپاره وربشي یا څلور لپاره خرما د دی وتلی چې دا 100 ګرامه جوړیږي او ډک ډک لفر واخلی لاس ورخخ کې په دې غنمو کې په سر واخل نور ته تویږي نه د سی په ودرېږي. به دا وتلی تقریبا دغه 2.5 کیلو د دینه جوړیږي. نو قول د صفی الرحمن مبارک پوری په دې باب باندې راجح قول ده چې هغه 2.5 کیلو ده. نو ان شاء الله تعالی کمن 2.5 کیلو سرسایا د غنمو یا په غنمو کې 2500 ګرامه چې نمای سوع جوړیږي دا ادا کو چې دا قول مخکې ذکر شو سرسایا بزمنګ استاد ان شاء الله قبولي. او راځو دې خبرې ته چې دا جنس قبليږي کړه په دې کې قیمت ادا کولم صحیح دي. دا مسله به ان شاء الله را روان درس ته پریدو. پر روان درس کې به ان شاء الله د دې وضاحت وکړو چې څومره اندازه آیا اجناس رسول الله صلی الله علیه وسلم خودلی دي، ولی اجناس رسول الله په سرسایه کې خودلی دي، پنیر خودلی دي، میز خودلی دي، همدارنګه خرمای خودلی دي، وربش خودلی دي، غنم خودلی دي، ولی د اجناس خودل سره د وجود د قیمت نه چې پیسې درهم او دینار دا د صحابه په زمانه کې موجود و محمد رسول الله په دې کې د اجناس خودلی دي او په دې کې قیمت نه لري خودلی. دا مثلا اختلافي موضوع ده. ان شاء الله تعالی کو جون زمن سره وفا وکړله او د الله تر طرف نه عون او مدد دغه سلام ان شاء الله په بل درس کې واضح کو ان شاء الله تعالی چې قیمت اولاد یا قیمت سیکی کنه سیکیږي کنه جنس باید مسلمانان ورکی په سرسایه کې دا مسله به واضح کو. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. الله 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 قسمت مستغفر من کی منظور کی مولا زړګی می لا دنیا سخا مغرور کی مولا الله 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 کاندک لا ګنا هویم عاصد زمانو يم عاصد زمانو يم کاندک لا ګنا هویم عاصد زمانو يم عاصد زمانو يم هر عایبنی پچو غورا مستور کی مولا هر عایبنی پچو غورا مستور کی مولا الله